ملګرو پوهیږم موږ تاسو بلکې ټول پښتانه چې یو ځل د پښتون وطن د خوندیو د مندیو د ورونو د سپین ږیرو درد لږ هم څه احساس لري، هغه ټول په دې ورځو کې غمجن دي. یو کربلا ده د رمضان په روژه کښې په عام ولس باندې، په ماشومانو، په سپین ږیریو، په ځوانانو باندې ډېر بېرحمه کارتوسو ګولۍ ووریدلې د هغې فوج لخوا چې د اول ورځې نه، د هغې ریاست لخوا چې اول ورځې نه پښتانه وژني. یوه ورځ هم زموږ داسې تېره نه شوه، یا خو پکې مړی وشي، شهیدان وشي، یا که هغه نه وشوه د شهیدانو ورځ وي زموږ. نو دا د ډېر وخت نه دغه لوبه روانه ده په دې خاوره باندې د ترهاګرۍ جوړولو دپاره دغو خلکو ډالر اخیستل. یاد به وي ټولو ته که یاد نه وي، تاریخ پکې وګورئ چې کله هم ضیاءالحق په دې خاوره باندې ترهاګرۍ اول امریکې ورته وویل چې اډې جوړې که، نو امریکې اتیا کروڑه ډالره ورکولې. ده ورته وویل چې دا خو زموږ دپاره د موږ په لو پټوکی دی. او بیا دوه سوه شل اربه شل کروڑه ډالره یې واخیستل. بیا د دغې په پروموټ کولو باندې پیسې واخیستې، بیا د دغې د ختمولو په نامه باندې پیسې ډالرې هم واخیستې، او پښتونخوا یې ړنګه کړله، برباد یې کړله. نن چې وګورې هم په یو ځای کې موږ پښتنه چې نه ولیدل چې چېرته د سندیانو، د بلوڅانو یا پنجابیانو، دلته چېرې کچې آبادې وي. د پنجاب په هر ښار چې اسلام آباد چې پنډۍ کښې، دلته به د پښتنو کچې آبادې وینې چې جوړې وي. معاشي هم برباد و، په هغې د پاسه باندې مسایل یې زیات دي. هغې مسایل دپاره که احتجاج کوي هغه هم نه درکوي. یو قسم احتجاج صرف الاوډ دی چې د دغې فوج چاپلوسي، دلالي او د دغې بوټ چاټۍ دپاره کوي. هغې به کوریج هم په میډیا وي او هر شی وي. که ته چېرې د دغې ظالمانو، د دغې جابرانو، د دغې د جبر او د ظلم مخالفت کوي چې دا مه کوه، بیا ستا الټه بې عزتي ده. په دې خاوره باندې د عزت ژوند خو پرېږده، د عزت مرګ نه درکوي. مړ دې کي، بیا په هغې نه پاسه دهشتګرد درته وایي. او بیا یعنې دا ظلم زه به کوم درته بیان کړم. سمپلي یعنې په دې باندې تقریبا ټول پښتانه پوه دي چې په دې خاوره څه لګیا دي او څه به کېږي. موږ چې دا آواز نه اوچتولی هم دا لوبې راسره روانې وې چې اوچت مقام نه دې پرې پرېږدي. یعنې مطلب په هېڅ صورت کې تا ژوند ته نه پرېږدي. دا مسله د دغې نه ده چې تا آواز اوچت کړه، بیا ته چې آواز دې نه اوچت کړی په هغې نه د زیات مرګونه وو، په هغې نه د زیات ضرارت وو. آواز دې چې نه اوچت کړی چا شمارلې هم نه. اوس خو دومره ده چې ستا آواز خو راغی، یعنې ته ټول خو په یو ځای چېرته سره ودرېږو. نن په دې خاوره باندې هغه علي وزیر چې دهشتګردو خلاف یې اول د تروریزم خلاف په ټولو نه اول دوانه په خاوره ته چې کله راغله، اول آواز د دغې خلاف د ده ورور و مشر، د ده خاندان دغه اوچت کړه. او په فاټا کې اول شهید، اول ټارګېټ کېدونکي چې شهید فاروق و، بیا دغو لشکرو جوړ کړه د دېګي کام چې ده یې سربراه و، د ده فیملي هغه یې شهیدان کړل، د ده ورونه، د ده پلار، د ده فیملي، دا ټول شهیدان کړل. د ترهاګرې سره دوی ډېره اوږده مبارزه وکړله، د ترهاګرۍ خلاف، د ریاستي ظلم خلاف، د دغو دواړو خلاف دوی آواز پورته کړ. نن یې دی د ترهاګرۍ په عدالت کې پیش کړ، هغه سړی چې ټول عمر یې د ترهاګرۍ خلاف جنګ کړی دی، هغه دی د ترهاګرۍ عدالت. یعنې بې عزته کوي، د عزت ژوند نه در پرېږدي، د عزت مرګ نه در کوي دوی. او بیا د علي د پاره په اسمبلی کې چې څومره اپوزیشن وو، هغې د ده د پروډکشن آرډر د پاره هغه وکړه چې پروډکشن آرډر دی جاري کړي. پروډکشن آرډر مطابق ډایرکټ دغه چې کوم سپیکر وي هغه جاري کړي، هغه د اسمبلی غړی راتللی شي. خو هغه د پی ټی آی چې کوم هلته حکومت وو هغه رد کړه. او بیا نن اطلاعات راځي چې په اسمبلی کښې د محسن او علي د سیټ ختمولو دپاره هم پی ټی آی بیل رامخته کوي. او بیا مرکزی حکومت د عوام په خبرو یقین نه وکړه. د وزیرستان د هغو ځوانانو ماشومانو ویډیو چې دوی په وینو کښې شخ و، د هغې پروای نه کوله، د یکطرفه آرډر یې جاري کړ، بېکې تحقیقات نه وکړل. بس چې څه د دېګې ظالم و جابر فوج بیان وو هغه ډایرکټ خپل کړ، بس دغه دی. بیا په علین آباد اوس د محسن د نیولو کوشش کېږي. علی محسن څوک دی؟ یا پی ټی ایم څوک دی؟ هر هغه آواز چې د مظلوم دپاره اوچتېږي دا د دغې لپاره تړلی دی.
یعنی د پښتونخوا هر بچی په دې کې ځان ویني، هر یو دی د پښتونخوا. دوی ته د نور د څه شي سزا ورکوي؟ د دیږي شي چې ولې دې تا آواز پورته کړو؟ که دلته خو نور هم د علي په نام، د محسن په نامه به نور پښتانه یو، چا دغو دپاره یعنی نه دی یو آواز اوچت کړی، یعنې هغه هم نه نسي. دغسې به د داسې خندانونه هم تعلق لري، خو دا ولې؟ ځکه چې د پښتونخوا آواز، د پښتنو آواز یې پورته کړو. او په څه ناڅه طریقه خو دوی پښتانه هر وخت غوښتنې لګوي. په دې وخت کې ملګرو بیخي به حوصله برابره ساتئ، بیخي به یو سیکنډ نه پر شا کېږو، نه پر شا شوي یو. مونږ په قرآنونو قسمونه کړي دي، دا ظالمان نور څه شی کوي؟ مونږ په قرآن باندې یو بل سره وعده کړې ده چې نه خرڅېږو، نه ټیټېږو، نه ډارېږو، هر کله هر وخت به په میدان بدلو، کله هم پر شا نه ځو، په ښه درنه حوصله سره، په ښه سړه سینه سره، پر امن طریقه سره احتجاج کول، جلسه کول، جلوس کول، دا زموږ د ټولې دنیا، د نړۍ د قانونونو، آینونو، مذهبونو په هر شي کې انساني حق دی. دا قطعاً هم موږ هر وخت یې کوو. او اوس په دې عقله باندې په پېښور کې فیصلي چوک باندې درنه شروع ده، اوس به تقریبا شروع وي. دا درنه تازیتی درنه ده، دغه ته د ټولو خیبر پښتونخوا څومره خلک دي هغه د ځان ورته راورسوي. او د جنوبي پښتونخوا په هر ښار کې به د سبا نه احتجاجي درنه کینی. ملګرو، زموږ مطالبات دغه دي: علي وزیر دې فوراً رها کړي، دا دروغجن اف آی آر دې لرې کړي، یو کمیشن، تحقیقاتي کمیشن دې جوړ کړي، د سینټ، دا دې واري د سینټ کمیشن، د سینټ ته یو تحقیقاتي کمیشن جوړ کړي، او هغه دې د تحقیقات لپاره ولري. په دې تحقیقاتو کې چې کوم کسان ملوث وښکاري، په هغې دې اف آی آر درج کړي او بېرته د هغې ته سزا ورکړي. او بیا فاټاک چې دې انتظام د فوج نه واخلي، او عام انتظامیه چې کومه ده هغه ته دې ورکړي. دوی دې په خپلې کلی کې اوسېږي، په بارډر دې اوسېږي، د عام انتظام چیک پوسټ دا دی، عام انتظامیه ته هوره حواله کړي. په دې نور چې کوم زموږ د پی ټی ایم څومره هم او چې کوم شهدا شوي دي، کوم زخمیان شوي دي، دغو اوس زخمیانو ته تر اوسه پورې دوی لاره نه ورکوي. تر اوسه پورې زخمیانو ته لاره نه کېږي. دیارلس شهیدانو لیست خو موږ اپلوډ کړو، خو دا شهیدان اوس اطلاعات راځي چې نور هم زیات شول. هلته خلک د خوراک سسکاک والته اوبه ډېرې، خو د خوراک سامان تقریبا د څلور ورځو د کرفې د وجه نه پیدا کېږي. دا خو خلکو لارې د زر تر زره کرفې لرې کړي، خلاصې دی کړي چې هغه خپل ژوند وکړي. او بېرته په دغې واقعیا نه پس احتجاج کوونکي چې څومره ملګري نیولي دي هغه دې خلاص کړي. د دغې لپاره به ښه پر امن طریقه سره احتجاج وي، درنه به وي. نو ملګري ته خلاص چې یو به دوی پر امن وي او بل به احتجاج ته راځي، چې څه هم په اشتعال کښې رانه شي، دا اشتعالي او سامراجي او استعماري قوتونه دا هر وخت دا اشتعال کوښښ کوي. زموږ ملګري به په دې دیواله سره په اشتعال کښې نه راځي، دوی به په پر امن طریقه سره درنه کوي او خپل مطالباتو نه منلو پره به دا درنه جاري وي. نورې د پی ټی ایم مطالبې چې کومې دي هغه به خپل ځای وي، په هغې به خپله کیسه کېږي. دا اوس چې کومې درنې دي دا به د دغې واقعې په حواله باندې وي او د دغې واقعې سره تړلي چې څومره مطالبات دي د هغې په هکله به وي. خامخا په دا واقعه دا خلک چې چا زخمي کړی دی، چا شهیدان کړی دی، چې په دې اف آی آر درج شي او دې ته سخته نه سخته سزا نه وي ورکړې شوې، تر هغې پره به دا درنې جاري وي. خدای مو خوشحال لره، خدای مو آباد لره. ملګرو، څوک هم چې په کور پاتې نه شي، دا وخت د ننګ وخت دی په خپله خاوره باندې. څوک هم چې په کور پاتې نه شي، ټول ضرور شرکت پکښې وکړي. او په کور کې څومره هم څوک شرکت نه شي کړلی، یعنې زموږ مندې دي، خوندې دي، هغه دعاګانې کوي د کام او وطن باندې په داسې ورځو کې چې روژه ده، سخته ګرمي ده. واقعیا خو ټولو ته معلومه ده چې په مچه مداخل کې دوی عام زنانه هم ووهلې، هغه په څڼې نیولې ووهلې، او ځوانان یې ووهلل. هغې نه پس دوی درنه کوله چې موږ کلي نه شو پرېښودلی، کلي یې په زور پرېښودل. او اوس اطلاعات راځي چې دوی په محسن داوړ د نیولو کوښښ کوي. محسن داوړ سره عام اولس ډېر زیات دی، دوی درنه په میرانشاه کښې جاري ده. د وزیرستان چې څومره خلک دی هغه د میرانشاه ته خامخا ځان رسوي، په هغې درنه کې که عید وي که روزه وي، موږ به په د وطن دپاره په درنه کښې او په دغې میدانونو باندې تېروو.
خدای مو خوشاله تل عبادو سه خدای دې پښتونخوا همیشه په امن چې جوړ او روغ لري.